نو په ډیټابیس کې کومه یو ټیبل ګورو په کې دوه شیان موږ شروع او اټریبیوټ یا کالم رو ته موږ ریکارډ هم ویل شو علمي نومې ټوپل دی دغه په یو ډیټابیس کې یو ریکارډ دی د یو کس په اړه ټول معلومات لکه فرض وکړه موږ سره د مثال کې دریم کس نادیه ده دا په کوم کورس کې ده په ډیټا سټرکچر کې څومره فی ورکوي 800 دا د یو کس ریکارډ موږ راوستو یا یو کس د هغې نوم د هغې د پلار نوم د هغې په اړه ټول معلومات دي ته موږ د یو کس ریکارډ وایو یا یو رو ورته وایو یا یو ټوپل ورته وایو که په عمودي شکل موږ بیا وګورو نو بیا دا موږ سره یو کالم ده یا یو فیلډ ده یا یو اټریبیوټ ده چې موږ سره فرض وکړو په همدغه ټیبل کې نیم موږ راوغستو د ټولو کسانو نمونه یا فی د ټولو کسانو هغه چې کوم څومره فیس ورکوي دا بیا موږ سره هر نوم کور کوي کالم ورته وایي فیلډ ورته وایي یا اټریبیوټ دا بله مشخصه ده د ټیبل موږ سره په ډیټابیس کې بس ځینې ځانګړنې یا مشخصات وي پراپرټیز به وي موږ چې ډیټابیس موږ سره هر وخت په ریئل ورلډ کې یا چې مینی ورلډ ورته ځینې خلک ورته وایي یا یونیورس آف ډیسکورس ورته وایي په دې کې چې څومره تغییرات یا چینجز راځي دا به ریفلیکټ کیږي دا به منعکس کیږي په ډیټابیس کې که چېرته دلته د یو انسان عمر 15 کاله دی کال ته 14 کاله شو نو په ډیټابیس کې هم به تغییر شي که یو کس ژوندی دی کال ته مړ شو نو په ډیټابیس کې هم به دلته د هغه سټیټس چینج شي اولی کې دا کس ډیټ دی یا مړ شوی دی بل ډیټابیس کې موږ وایو چې موږ سره ډیټابیس باید داسې یو ډیټا وي چې هغه لاجیکلی کوهرنټ کلکشن موږ مخکې لاجیکلی کلکشن ویل یا ارګنایزډ کلکشن مو ویل خو موږ دلته یو کوهرنټ لفظ پکې اضافه کړو چې دغه ډیټا باید یو بل سره وابسته وي څه معنی داسې ډیټا نه چې ګډه وړه ډیټا موږ په ډیټابیس کې امبار کو ډیرې کوو چې دا ډیټابیس نه دا باید داسې یو انهرنټ میننګ ولري یعنی یو بل سره وابسته وي په هر شکل باندې ډیټا له بل ډیټا سره تړلی وي او په منظم شکل سټور شي دغه د ډیټابیس یو بل ځانګړنه ده بل په ډیټابیس کې موږ وایو ډیټابیس په یو خاص هدف لپاره جوړیږي د یو خاص ډیټا لپاره به جوړیږي هلته به یو خاص خلک وي چې یو خاص پروګرامونو په واسطه باندې به هماغه ډیټابیس سره سر کار لري هر څوک نشي کوي چې هر ډیټابیس کې ډیټا سټور کړي نه زه وایم د شاګرد لپاره یو ډیټابیس جوړوم هلته شاګرد متعلق ډیټا به وي که د استاد لپاره ډیټابیس جوړوم د استاد لپاره به وي که د پوهنتون لپاره ډیټابیس جوړوم پوهنتون کې که استاد او شاګرد او کتاب او درس او تدریس دا شیان دي لپاره وي عین هغه وابسته یا هغه مربوط ډیټا به په ډیټابیس کې موږ ډیټابیس موږ سره په مختلف سیزونو او په مختلف کمپلیکسټی باندې پیدا کیږي ځینې ډیټابیس ډیر ساده وي ځینې ډیر سخت وي ځینې ډیټابیس ډیر په سیز کې کم وي لکه موږ یو ډیټابیس جوړ کړو هغه کې یو 200 یا یو 200 ابیا اتیا سل 200 روګان یا ریکارډونه پکې دا موږ سره یو کوچنی ډیټابیس دی خو بیا برعکس موږ سره داسې ډیټابیسونه شته لکه amazon.com چې هغه یو ډیټابیس دی هغوی تقریبا 80 میلیونه کتابونه او سیډیز پکې سټور دي صحیح ده تقریبا تر 213 بایټس پورې ډیټا هغې نیولې ده 288 میلیونه سکوئر فیټ اپ ویئر هاوس هغوی نیولې دومره یو غټ ډیټابیس 233 بلینه دوی یوازې په یو کال کې د دغه ډیټابیس نه ګټه کړې وه نو دا هم یو ډیټابیس دی البته د دنیا ټولو نه غټ ډیټابیس نه دی دا تقریبا په اتم نمبر کې د ډیټابیس راځي که تاسو نړۍ هغه لس لارجسټ ډیټابیسز وګورئ یا غټ ډیټابیس نو امازان موږ سره په اتم نمبر کې دی هغې نه غټ نور هم شته دي صحیح ده چې اکثره ډیټابیسونو سره به تاسو بلدي راځو یو بل کانسپټ موږ سره چې هغه ډیټابیس مینجمنت سیستم دی یا ډی بی ایم ایس دی ډی بی ایم ایس موږ سره یو سافټویر دی مخکې موږ دا کلکشن اف پروګرام ده چې دا موږ سره ډیټابیس مینیپولیټ کوي مینیپولیټ زما هدف دی کریټ ټو کریټ ټو پاپولیټ ټو اپډیټ ټو ډیلیټ ټو ډراپ ان ټو مینټین ډیټابیس دا ټول شی موږ سره شي کې راځي مینیپولیټ کوي نو ډی بی ایم ایس موږ سره یو سافټویر دی یو قومندان دی ډیټابیس باندې هر سم دی کوي که جوړی که مړکوي که ژوندی کوي که پاپولیټ کوي که ډیټا نه خالي کوي هر څه څوک کوي ډی بی ایم ایس بل په ډی بی ایم ایس کې موږ وایو ډی بی ایم ایس موږ سره مختلف مقاصد لپاره استفاده کیږي لکه ډیټا بیس کریټ کا ډیټا بیس ډیفین کا ډیټا بیس اپډیټ کا ډیټا بیس ډیلیټ کا ڈراپ کا ډیلیټ کا ډیټا اور نظر کې او ڈراپ ٹو ډیټا بیس ڈن چھ ختمه ڈیٹا بیس سرچ کا ڈیٹا بیس شیئر کا نور کسانو سره یا هغه ته ڈیفرنٹ پریویلیجز ورک یوزرانو ته چاته لګي پریویلیجز ورک او چاته زیاتی